को साथ खिदमत की रफ़ुल इल्तिबास फीमा क़ालहु बुखारी व क़ाल बाज़ अन्नास रहमान से मुंबई वेजी मैं हवाला जात चिंग वर्कने ता पीएचडी बैसे बने कोड़ा उनका कार में बगता तो परे खोदे डॉक्टर से बोला जो दारी फकर दी अरे बमासू कसान शु वो कसान और सूरह कम रे पोर से यूनुस पोर से वो कसान वे स्कॉलरान दा सूरह यूनुस पोर से नमा औरते मैं जिदा तफसीर तो खत्मी की उर्दू रवान दे मैं नूर तालिब इल्मान दे होता बस आटूल तैयार बाहर तकदीर अर्ज में को रतास खिदमत की कि ए बरपरस के आलो के आंसू गुबान वहम वजहर के गुफ्ता अंद शुनीदे मुख्वांद एम दफ्तर तमाम गश्त बपाया रसीद उम्र मां हम चुनी दर अव्वल वस्फे तुमांद एम नाला मोए तो गनी अज हर दो आलम मन फकीर रोज महशर उज़्र हाय मन पजीर गर तुम्हें बेने हिसाबम ना गुजेर अज निगाहे मुस्तफा पिन्हा बेगीर चे ओ अल्लाह तद द्वालो आलमुना मुस्तगनी चाहता दे जरूरत निश्ता न दे चा तकवा ता जरूरत था न दे चा गुनाहों ताबाने से बला राजी सही खुजमो कोई गुनाह नश्ता न रोज महशर उज़्र हाय मन पजीर वेद क़यामत को रस बांधे तब मुन्न तपोस के दा गुना दे करे दे नमी वो माफ मुका दा गुना दे करे दे नमी वो माफ मुका नजमुंगा दा दरखास्त तकबूल का हो खाम खाई साहब किताब रा सर के नगर तुम्हें दीने हिसाबम ना गुजेर अज निगाहे मुस्तफा पिन्हा बेगेर हो खाम खाम हासबम के हिसाब किताब रा सर के नतीजा मा तमालुम दा चिनी वले बशम फरिश्ते बमिनी से जहन्नम तंग बोजी च उनी वले शे मोहम्मद रसूलुल्लाह रा तगु ये बजाड़ी से कलिमा खो मिला गए वेले दा नबिया मा सर हिसाब किताब दास जाए क्योंकि मोहम्मद रसूलुल्लाह दा नखकारम क्या जमा दे वजह उन जाड़ी प्रोफेसर मोहम्मद रमजान आताई सो दाम जोड़े खशाया दे नतीजे के तला अल्लामा वारेदा नगते खतुनिक सो दे गाजी खान अगते खतुनिक बिमा दीवान मुरतबम दे और छापम दे ये जमा दा टूर दीवान वाखला खुदाई के तला लाग जे क़यामत पर बाने खुदा तौरान देखन जे तू गनी अजहर आलम मन फकीर रोज महशर उज़्र हाय मन पजीर गर तुम्हें दीनी हिसाबम ना गुजीर अज निगाहे मुस्तफा पिन्हा दीजिए अल्लामा और जवाब बोली के जाके तने ताला दर और अल्लामा पर जोन अगर दा के तब अखबल किताब की दाखिला करे न हुआ फारसी दी जकद अल्लामा ददो पावबान द्री किताबा दा पूर्दु शेर की भी तोरा किताब ना पावबान द्री किताबा او پاوکم او کتابه دا په فارسی کې دي نو پته ولګی دا چې کلام فارسی کې د علامه دا د اردو ډیر زیات دی صحیح د علامه فارسی کې کلام د اردو ډیر زیات دی نو دا کتاب دا په کتاب کې نو رسغه مرګ نه رسو بیا چې دیوان کې داخله کا کلیات کې داخله کړه کنيره دا مور کړی دا داسه نو چا ورته جوړ کړی خطا ده نو هغه داسې یو 5 روپۍ راوست نو داسې ورکړی دا وخت نو هغه واغستې وی دا اوس د چا دی وی چې اوس خو زما دي تا مال راکړی نو وی دا ما څه وکړل موږ ورته په شریعت کې هبه په انګریزي کې ورته ګفټ وایي هبه ورته انګریزي کې ورته ګفټ وی دا تا ما ته هبه کړې نه چې هبه مې کړې اوس بیا واپس غواړم نو بیا نو وی ستا پیسې راکړي واپس غواړې علامه ورته نه خو چې در مې کړی او تا قبض وکړو اتمام د هبې سره کېږي قبض سره کېږي بغیر د قبض نه د هبې اتمام نه کېږي نو تا قبض وکړو دا ستا ملکیت شو اوس که وی دغسې تا نه غواړم دا شی واپس کړه العائد فی هبته کالکلب العائد فی قیده کو لکه چې سپی بیا خپل کې واپس سټي کې واپس سټي نو بیا په حدیث کې د فقهاو اختلاف پیدا شو څه شو اختلاف پیدا شو نو جمهور په نسبت استرداد د هبه دا جایز نه حرام دی او په استرداد باندې دا رد کیږي نه په استرداد باندې دا رد کیږي نه
امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمائے په استرداد باندې رد کیږي او په دوو طریقو بالترازی او بقضاء القاضی. بالترازی یعنی چاله چې شیخ بکو نو یا خو بزی عدالت ته او داوا وکړي چې دله ما دا شی ورکړی واپس وغواړم نو د قاضي خو خره که فیصله ستا حق کې کوي که د هغه حق کې کوي صحیح. یا بالترازی چې چاله دې ورکړی دی هغه ته ووایي چې زما هغه به واپس راکړه نو کا خوشحاله ني بس در به کی واپس صحیح. نو هغه وایي دا حدیث کلکل بالعائد فی قیئه لکه سپی چې واپس امام رحمت الله علیه فرمایي دې باندې شرعي مسله نه ثابت کیږي. نو هغه ولې په ثابت کیږي دا بابا خو ډېر بلا شی دی. نو هغه بابا ورته ځکه په ثابت کیږي دا سپی مکلف نه دی. تاسو چې دا مکلف نه دی په خبره مکلف انسان قیاس کې بغیر مکلف کی باندې صحیح. نو دا قرات تبعی دی قرات شرعي نه دی. تاسو چې یاره خدا بابا خو دا بابا کمالی سړی دی کمالی سړی نه دی ډېر کمالی سړی دی. نو دا ځکه چې دا قرات تبعی دی دا قرات شرعي نه دی صحیح. نو بہر تقدیر کہ تو غنی از ہر دو عالم من فقیر روز محشر عذر ہائے من پذیر گر تمہیں بینی حسابم ناگزیر از نگاہ مصطفیٰ پنہا بگیر دا محمد رسول اللہ دا نظر نہ پناہ مانے حساب والا مجھے دا ورکلا غتا نعلم بے یو بلا قطع جوڑکلا یو بلا دغه مضمون حامله وه چې بپایا چور صد ای عالم پیر بپایا چور صد ای عالم پیر شود بے پرد ہر پوشید تقدیر مکن رسوا حضور خواجہ مارا مکن رسوا حضور خواجہ مارا حساب منز چشم او نہاگی. دا شعرم الله تعالی شاعر سره یو ډیر احسان کړی او چې بیا په صالح لار روان لري کله علامه بشا لکه دا زه دې سو خلکو ډیرو خلکو نه متاثر یم ځکه چې یو طالب کاردار چې یو متاثر نو ډیرو نه متاثر خو بیا په پښتو کې بابا عبدالرحمن دا زما زوی د ماستر راغلی نه انو دا راته وی دا بابا وی د مغرب کې متعارف کول غواړي ځکه راوړل فلسفر دی نو کہ دا دیوان دے پہ انگلش کی ترجمہ کر تو بابا عبدالرحمن نو بس دا میں انگلش کی ترجمہ کر نو سالے گیا دے کار پہ کئی صحیح اخو چاہا دیوان میں وہ ترجمہ کر نو پاہا کال چی حج تراتم نو حج میں ان تو بابا طرف میں ہوتا میں دا حج میں پڑے صحیح. علامہ غزالی کلی دی چی زمان وڈی رہ تمنا ہوا خونر سے دی حج میں نو اکلیشن نو عمرہ میں اکلیشن اور دا کلام دے دا واضح دا نبیان میں یو حج غدا پارا ہوگا صحیح. او یو حج شیخ شیخ نو کړه مولانا حسین علی صاحب رحمت الله علیه نو یو حج به شیخ شیخ ته پاره وکړه نو بار ته دی چې بپایا چور صد ای عالم دغه نبی علیہ الصلوۃ والسلام په یو حج باندې الله تعالی درې کسان بخي سو په بخي یو په مړې بخي دا په صورت کې چې وصیت کړي مړې په بخي چې کړي چې وصیت کړي ځکه حج دا دغه قروض یا دیون څخه د جمهور په نسبت باندې دا به ترکین لومبه ادا کیږي لکه ادا الدیون دا مقدم ده په تقسیم د وراثت باندې. نو تاسو له یو کتاب لیکلی مذاهب اربعه کې علم المیراث باندې تاسو کتابونه ګورئ که نه ګورئ د ټول نه ګران کار په دې دنیا کې کتاب کتل شي صحیح. او زه بغیر د کتاب بل کار کوم نه دا لیونتوب دی. الله تعالی دا لیونتوب تر دم واپسی پوری قائم ساتي. محترم ورون عرض به کو استاد خدمت کې چې بپایا چور صد ای عالم پیر شود بے پرد ہر پوشید تقدیر وے کله چې دا بوډای دنیا نو دنیا خو بوډای ذکر چې ډیره پخوا پیدا ده تر اوسه ساینسدانانو وی شپږ اربه کاله مخکې پیدا ده نو اوس نوي فاسلز څه شي نوي فاسلز چې دا پیدا کړ خدای سره او هغه باندې ریسرچ کوي بیا 13.5 بلین ایئرز وړاندې دا پیدا ده 14 اربه کاله مخکې دا دنیا پیدا ده. قران کریم د دغه وخت نه تعبیر کوي په 6 ایام باندې. ما تاسو له یو کتاب لیکلی نو اردو کې لیکلی انګریزي کې هم لیکلی
صحیح نو په انګلیزي کې مورنو کې د اسلام اینڈ ساينس او په اردو کې مورنو کې د اسلام او ساينس نو ته مې کاسبو فزکس دا خبره لیکلې ده چې دا شپږ ورځې مراد نه دي شپږ سټیجز مراد دي چې دا دنیا خدای په شپږ سټیجز کې پیدا کړه او ساينسدانان کاسمو فزکس والا هغه اول دغه پوینټ ته ورسېدل چې د دنیا تشکیل په شپږو مراحلو کې شوی دی او الله تعالی ډېر پخوا ویلي کله سوال د 130 کاله مخکې نه د ټول عالم د پیدا کېدو نه مخکې دا کلام قدیم دی دا کلام سره دا کلام قدیم دا کلام قدیم ابتدا شته وایي خدای وایي موږ ته چې خبر راغلی دی دا لکه امام بخاري کلام لفظي کې اخته دی هغه غریب باندې بیا ژوند تنګ شه په دې یو لفظ دا تا چې کوم وی لفظ بالقرآن حادث صحیح خپل استاد مخالف امام زهلي د دې وجه دا عالم کې دا ډېر لوی استاد دی خو بس سړي زړه دردي دي چې امام زهلي زما استاد د وخت ورسره تېر کړی دی ټول زما خلاف د هنګامه وکړه نو په ټول صحیح کې د امام زهلي نه یو حدیث هم روایت کړی صحیح د امام زهلي نه یو حدیث نه حالانکه ټول استاد دی نو بار تو دیکھ بپایا چورسد اے عالم پیر شود بے پرد ہر پوشید تقدیر چکل دا بڑھے دنیا بل انتہا تورسے او ہر پوشید معاملہ اللہ تعالیٰ فرمائے اذا بوسرت ما فی القبور اذا بوسر ما فی القبور وحصل ما فی الصدور ان ربهم بهم یومئذ لخبیر چې کله دا قبرونه پرانستی شي او د زړونو رازونه خارج ته راوځي ان ربهم بهم یومئذ لخبیر نو یومئذ کې خدای خبیر دی نه د یومئذ نه مخکې خبیر نه دی یقینا دی دا ولې وایي چې یومئذ لخبیر ان ربهم بهم یومئذ لخبیر تا ته پته ولګي چې دی په خبر دی سبوشي تا ته پته ولګي حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ یو وار بیان کو خطبه ورکول مولوی صاحب نو په خطبه کې وی خلکو ته و انی والله لا عارف جميع ما تفعلون تاسو چې څه کوئ ښه کوئ که بد کوئ زه په دې باندې ډېر ښه عارف یم ما دا ټول کارونه راځي تاسو چې څه کوئ وی چې څه کوئ دا ټول کارونه ما له راځي الا انی لا افعل هذا وزي کومنا زي کومنا هغه یو بل ته وکتل وی مرګریا د پوزې په سمي بځېږي دی په ټول لوګو پوی دی ورته عمر خو ډېر ځیرک سړی وی په نیک به روانې دی په ټول لوګو پوی دی دوکه نشي ورکولی او بیا الله خو الله دی ان ربهم بهم یومئذ لخبیر وی بپایا چور صد ای عالم پیر شود بے پرد ہر پوشید تقدیر چه ہر پوشید تقدیر داخکار شو بے پردیشی سمکن رسوا حضور خواج مارا دخپل آقا اڑاند ما زلیل و رسوا کو مچ ما سر حساب کے لکه چې ما سر حساب کے محمد رسول اللہ تا ڈسکلوز کے گم چه خانو تا کلموم ویلے و دا ټول کارونه دے کړی شرم نه درته میرے مکن رسوا حضور خواجہ بارا حساب منز چشمے او نہاجیر ویک زمان حساب کے میو سائٹ تمکچ محمد رسول اللہ تنخکارم چاگه تنخکارم چکا سزا راکی چاگه زمان دا وجه اونه شاوی از زمان دا وجه اونه درنیگی نمحترم رو عرض بکو استاذ خدمت کی چه خلق الموتا والحیاتا لیبلوکم ایکم احسن عملا اللہ تعالیٰ مرد پیدا کرے دے اور جند پیدا کرے دے پتاسو آزمیخ کئی چی تاسو کے دا عمل اعتبار سرکم یو سڑے زیاد خیستا عمل لگی نازیزانو ما ہوئی میں دا دنیا دا حادثہ دا سشیر نشت نشت تراغلے دشتنا واپس نشت روانا دا نو هر فرد هم واپس روان دي هر فرد هم واپس را خو مونږ تعزیت کوو یو بل سره د قریب په مرګ باندې څه باندې نو دا همدردي ده د ژوندي سره هغه مړي ته خو دعا وکړو چې اللهم اغفر لحینا ومیتنا وشاهدنا وغائبنا وصغیرنا وکبیرنا وذکرنا وانثانا الی آخره هغه ته خو دعا وکړو
نو چې تو زما مور ته دعا وکړې زه خوشاله شم که خوشاله نشم لږ زور سره زمونږ د مور پلار په جنازه چې څوک شریک شي مونږ یې شکرګزار یو که نه یو تاسو ټول تعزیت ته رایئ تاسو شکرګزار یم که نه کولی نشم که ما حق کوو خو الله نه غواړم چې خدای تاسو له اجر درکړي الله تاسو له ډېرې بدلې درکړي او دا ژوندي سره اظهار همدردي ده ځکه که دی د غم سره کیني نو دی لیونی کېږي که د غم سره کېږي لیونی کېږي نو چې خلک راځي دی ورسره ملاوېږي نو هغه متعلقه خلیه او سل هغه فوکس کېږي نه په غم باندې چې فوکس کېږي نه غم باندې نو ډیمیج کېږي نه او چې ډیمیج کېږي نه دی لیونتوب نه خلاص د دې وجې دا تعزیت سنت دی او د دې وجې دا تعزیت باندې تاسو ډېر اجر ملاوي ما بیګم ذکر وکړو ما عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنہ فرمایي کہ زما بابا حضرت عباس وفات سے رضی اللہ تعالی عنہ خلق رات للماصر تعزیت کو وہ بابا میں نے دور زیرے دو دشتی ہیرے دو ظلم میں قرار نرات یہ دی اسنا کی موقت یو سڑے پوخ باندھ را روان صحرائی دے دا سفر آثار دی دستڑی آثار پہ ظاہر دی یہ دے دا اوخ نراکوش اوی نیغ مار راگے نو مار راگے نو دا سیزا را غارک رمضان سرا اوی دا غارک سرا نیولم دو شیر رہتا ہوگے وی بس دماغ غم کورس پر وی دو شیر رہتا ہوگے کہ اسبر لکن بک صادرین فإنما اصبر نکن بک صابرین فإنما صبر الرعیت عند صبر الراسی خیر من العباس اجرک بعده واللہ خیر منک للعباس سکمانی سڑے زمیدار کاکاو وی اصبر نکن بک صابرین فإنما یا عبداللہ صبر کوا جتا صبرو کے پلار مرگ باندے نمو بام صبرو کستاد وجہ صبر الرعیت عند صبر الراسی ویچ کل سردار دا قوم یو عمل کئی نو قوم داغ اتباع کئی غفالو کئی نو چت صبرو کی نمونگو مستا اتباع کو صبر بکو اور پسی ہوئی وی خیر من العباس اجرک بعدہو وی عباس لارو اللہ غفت وفات شو وی چی جوان دیونو تارا پارا بہترو کچھ مرشو نو خیر من العباس اجرک بعدہو دپلار دے مرگ باندے چی تا تکم اجر میلاوی گی جاتا دا پارا دا وجود دا عباس نبیر زیاد تے خیر من العباس اجرک بعدہو واللہ خیر منک للعباسی وی چی جوان دیو نو عباس لتا بہتر وے کچھ مرسلستان اولا خدا زیاد بہتر وے واللہ خیر من ابن عباس سے بوئی دا غم میں دا سے ارش لکا چنو وی ماوی کاکا اس کے نچے سا خجوری و سا ابو کے وما تو تعزیت تراغنے بسلام السلام علیکم اور ابن عباس سے بوئی ما دینا بعد دا سڑے ہو نکتا وہ اتلو کی میں تپوسو کچھ بابا تو ما چرتا نیکا تلے ما چرتا نیکا تلے ورته وی غالبا تا تپلار ندی ویلی خدا زما دا سیار چې زبنا غتراتن نو باغه ما تراته خو په دلاره چې با چر تروانو نو ما ته به اطلاع راکړه چې فلانی ځای تروانه په لار کې و سره ملا شاه زما یار وي سبب زما یارو مبارک تقدیر ساس وړاندې مې آیتونه ویلي دي آیتونه د سوره اعراف کوم دی واكتب لنا في هذه الدنيا حسنتا وفی الاخرہ وی مونگ دا پارا دی دنیا کی امنی کیولی کا پاخرت کی رالہ امنی کیولی کا شیچی ذکر شی وماتوفن علیہ کی نوغا مراد ہوئی وماتوف کی وماتوفن علیہ کی ذکر کردے حسنہ چیدہ مونگ لولی کا وماتوف کی امدہ مراد دا وَاكْتُبْ لَنَا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً ما تاستے وقت ہوئی کہ لاندے وَاكْتُبْ لَنَا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً وے اللہ مونگ پارا اولکا مونگ پارا مقرر کپدے دنیا کے حسنہ اس حسنہ سے شے دے حسنہ ہر اگر شے دے چے اگستا پخی گڑا رازی ہر اگر شے دے چے پجون کستا پخی گڑا رازی آئی تو حسنہ وئی اس سے تو گے نو ڈوڑا استا خی گڑا دا او کتگے او بستا خی گڑا دا اکا مریضی دواستا دوا
اغسطا خیگڑا دا نو وَاكْتُبْ لَنَا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً وَمُنْ دنیا کی نیکیو لکا وَفِي الْآخِرَةِ پاخرت کرالم نیکیو لکا اِنَّا هُدْنَا إِلَيْكَ اِنَّا هُدْنَا إِلَيْكَ پدی ترجمہ سے نہ پوئے گا مکتا سے پوئے گئے رہتے ہوا ہے کہنے میں پوئے گئے اِنَّا هُدْنَا إِلَيْكَ منتا طرف تلار غستداتا طرف تروانیو اِنَّا هُدْنَا إِلَيْكَ منتا طرف تلار غستداتا طرف تروانیو ذکر چکہ دغا هُدْنَا پمانا دا وصول کے نبی دعاگانی سر پارکے بے خطرہ سیدلے تیجلی دکڑے اس نور سکے اِنَّا هُدْنَا إِلَيْكَ واللہ مولدی دنیا کے امنی کیوں لکا میل آخرت کے امنی کیوں لکا اِنَّا هُدْنَا إِلَيْكَ زکا مونتا طرف تدر روان شویو لکا سڑے جوٹائے تروان شی علتا پا امریکہ کی داسی افیشل ڈیوٹی چلی چاوی افسر بھی سنگے افسر بھی نو دے چلی کورنا ڈیوٹائے روان شی کورنا ڈیوٹا نو دے ایکسپینسز او اخراجات دا پا متعلقہ ڈپارٹمنٹ شروع شی نچے دا موٹر تاوین کی او سور تیل صحیح نو دا میل پسر بانے آگئی پیسے ورکی سور کئی ذکر چلے دے افسر دا ذمہ داری مختلف علاقوں کے نو بس دے چیز خپل زائن روان شی مثلا یا دفتر میں روان شی کم زائن انسپیکشن لزی نو بس میٹر آن کی بچی میٹر آن کی لس میل لارن نو آگوی دیو میل دورا پیسی دی ضرب بکا سیو کا دا سی ضرب بکا نو بے آخر کی ورطا آگا ورکی نو سو کی ورطا آخر کی ورطا انہا ہو وسیلات مستقیم چی روان شوئے نو بس میٹر آن کا چی پا خدای دی پیسی ثابت ہی گی ثابت ہی گی پیسی دغوی چی وقتب لنا فی آزی دنیا حسن و فی الاخرہ انہا ہو ذکر مون روڈ ترا خطلیو سشیویو وَاكْتُبْ لَنَا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ إِنَّا هُدْنَا إِلَيْكَ تا طرف تدر روان شیو روڈ مواغستے دے قَالَ عَذَابِ أُصِيبُ بِهِ مَنْ أَشَاءُ اللہ تعالیٰ فرمائل چیزاب زمان عذاب زاغ چاہتا ورکون چچا دا پارے اغوالن زمان مشیت اسی تو مسوشی او امور طول موقوف تھی پا امر دباری کہ پا مشیت دباری پا مشیت دباری پا امر دباری نا حالانکہ اللہ تعالیٰ خود برادر امور کڑی دی نکہ آئی بانے توقف ہے بیا قیامت راتے چنگا آکار نکولے قیامت نہ رازی رازی قال عذابی اصیب به من اشاء ورحمتی وسعت کل سے وی زمان عذاب داغا چاہتا ورکون چچا دا پار زمان مشیت اسی مکاز دا پرہ دا کتاب لکھلے یہ اردو کی اور عربی کی علم کلام کی تاریخ و ارتقاء یا علم الکلام تاریخ و ارتقاء ہو نالتا ملی کری دے چھ ارادہ دا باری دا سے شے دے قضا دا باری دا سے شے دے او مشیت دا باری دا سے شے دے چکہ دا مسئلی دی لگی مغلق ہون دے صحیح اس مسئلہ دارا چھ تاسو کال پکار یو کتاب و باسے گران دے او گران دے چھ دے او نتیاتول گران و باسے ندیا بکوئی سا چھ ٹول گران و باسے زخوان چھ زوا پس رائے ٹول گران میں شروع کرے قال عذابی اصیب به من اشاء ورحمتی وسعت کل شیء ورحمتی دا سید مولی صاحب کلا کلا زمان امتحان او ندوی دا سویجی پا دیزا ہے کہ اس مختصر معنی کی دیزا ہے ختم چی والعالی للعالی والسافر للسافر گورا دا ما تا نور سونوی یاد دلے کنا نصدی ہوئے العالی للعالی والسافر للسافر وی برد پارا دے کتل پارا دے نوز دا پکی نیس کیو دا سے مذاہبون خبر دا رحم دا سے شیخ صاحب سرناس کو حضرت شیخ القرآن رحمه اللہ سر شیخ سے بکل مزاح کو دا طول کابر علماء دا مزاح کئی دا مونگے اچھ دا سے مونگے اگین دا بزرگی دا ندل تسجوب نالتا پا دی ازارہ کی یو پیر سے میک تلے وقت وفاتن مولانا سے بھی جلسین مخ کے بعد وفاتی ہے ورشن مائی وربشن نور آخر موریدان صاحبانم خلیفہ سے سر د پیر سے برتو خلیفہ چو ناغ سرا زیب اور وارب ناغ سرا ناستن نو چی آغ سرا ناستن بس فاتحہ خو موکڑا صحیح
خو دا ټول خلک داسې ناست صحیح شو او پیر صاحب مخ سنجیده ناست موږ به داسې 30-40 منټ تېر کړي بیا مو فاتحه وکړه راپاسې نو مولانا صاحب راته وایي د پیر صاحب متعلق څه خیال دی څنګه سړی دی ښه سړی دی خدای په رحم ښه سړی دی زمونږ ملګری دی ښه نیک سړی دی وایي نه ته چې داسې خبرو کې دي کې چلي نو څه چلي پکې وایي نه څه تحفظ دې شته نو نه نور خو به ښه سړی ما ته خو پته نشته ځکه ډېرې پېژنم نه ښه سړی به یې مونږ ښه نه یو دا خو به ښه سړی صحیح خو مونږ ورته دلته په خپله پښتو کې وو تاسو ورته ګونګې وایې موږ ورته دوخړه وایو ټول یې هلکان شور کوي فلان فلان نو یکدم هغه وایي ګونګې واچوه څه وایي نو بس دا ټول خلک ته به وایي چې ملک الموت راغی ټول خلک خاموش شي صحیح موږ ورته دوخړه وایو چې دوخړه واچوه نو بس ټول خلک خاموش شي څوک څه هم په تېره نه اخلي دا لوبه ده ټول خلک نو ما ورته مې پیر صاحب ښه سړی خو دې پیرانو سره مې دا دوخړه خوښلې او کنه سړی پړسېږي چې خدای اوس به خبرې څه وخت وکړو قال غضابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء ورحمتي او بل ځای الله تعالی فرمای اخو چې زمونږ موضوع ده چې الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون للذين آمنوا ربنا ورپسې رحمة وعلما ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما حضرت شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ باب نکلے باب ما جاء في الملأ الاعلى چې ملائکه د ملأ اعلی نو دا آیت الته استشهاد کې پیش کړی دی چې الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم هغه فرشتي چې د خدای عرش هغه نیولې دي څه کړی د خدای عرش حمل معنا بار کړی دی نیولې دي الذين يحملون العرش ومن حوله آغا کسان آغا فرشتے چی دا اللہ عرش نیولے دے ومن حوله دا من حوله عطف بصره دے يحملون بزمیر بانے الذين يحملون العرش ومن حوله حمل دا عرش او آغا فرشتے مونورتو پروٹوکول انجلز سوای ورته نو یو ډرایور وي د لوی سړي او یو داغه پروتوکول نو ډرایور لګیای د موټر کیری کوي ا پروتوکول ورته اعزاز ورکړي یا ورته سکیورټي ورکړي اعزاز ورکړي یا ورته الذين يحملون العرش ومن حوله هغه کسان چې د خدای دا عرش نیولې دی ومن حوله هغه فرشته چې چاپیره د عرش نه ولاړ دي د پروتوکول لپاره څه لپاره د اعزاز او اکرام لپاره الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم دی تسبیح الله و سره د حمد پروردگار د دوی سبحان الله وبحمده سبحان الله ابن عباس سے روایت کړی راځي ما ته ګوره وی چې نوح علیه الصلاۃ والسلام ابن عباس سے رسول پاک صلی الله علیه وسلم ته نسبت کړي نه دا روایت یعنی موقوف ویلې ده مرفوع نه دی ویلې څنګه ویلې موږ ورته بیا سوایو درای کې موږ سلی کلی وای دا حکم مرفوع ده دا څه دی او وجه سره دا څه د دې ادراک په عقل نه کیږي نو صحابي چې موقوف خبره وکي ادراک په عقل نه کیږي ته حکم مرفوع وای چې د پیغمبر نه زده کړي د صلی الله علیه وسلم اوس نسبت ورته ولې نه کړنه د دوه وجو یا خدا چې ممکن د یو لفظ کې د خط شو چې دا لفظ پیغمبر ویل د کني دی ویل یعنی روایت بالمعنا ده نو که په یو لفظ کې هم د معنا استعمالي د پیغمبر ته د ادب د وجه یا د من کذب علی نه متعمدا چرته نشته ومن کذب علی که به تعمد لري هم جهنم ته بځي د دې وجه احتیاط ډېر ضروری دی
څه شی ضروري دی؟ حضرت انس رضی الله تعالی لازم ملازم صحابي دی رسول پاک صلی الله علیه وسلم لس کاله خدمت کړی دی خو چې روایت کوي نو دا کما قال دا حضرت انس سنت دی دا ما وتانه دي ټکړه نور مليان ټکړه مونږ چې حدیث روایت کو ورپسې څه وایو دا سنت د چا دی دا حضرت انس ابن مالک نو یاد دی وجه چې شاید یو لفظ دې پکې لک کنفیوز چې دا لفظ ویلو کنه د دې د معنا بل لفظ ویلو نو یو دا او دویم دا چې دې دومره اعتماد لري د دې په صحت باندې چې انتصاب ته ضرورت نشته چې زغور پیغمبر د خبر نه بغیر بل خبر کوم نه نو اعتماد د وجه نسبت نه کوي نو فرمایي چې الذين يحملون العرش ومن بعد ابن عباس رضی الله تعالی عنہ چې نوح علیه السلام د احتضار وخت محتضر مرګ ته نږدې و بستر مرګ باندې پروت نو دا درې زامن ورسره ناستو سنونو سام او بل یافس نو دا درې واړه ورسره ناستو دا نو دوی ورته وصیت وکړ وی آمرکم بشیئین و انہاکم عن امرین وی د دو شینو تاسو ته حکم کوم چې دا به کوئ ډیر به کوئ او د دوه نه منع کوم چې دا به بالکل نه کوئ درې واړه زامن ورته متوجه شو نو ورته وی هغه دوه کاره چې تاسو ته وصیت کوم چې دا به کوئ فکلمة ان لا اله الا الله وان محمدا عبده ورسوله وسبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم وی یو به کلمه لا اله الا الله ډیر وای نو لا اله وی یو با کلمت لا الہ الا اللہ دیر وائی او بل با کلمت سبحان اللہ و بحمدی سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ حدیث فتاس پورتا معلوم دے صحیح مولا لکا نور بخاری ورزی کا نور ختم دا حدیث ولا ورزی دا یاد کرے ہاں وبی قال حدثنا وبی قال حدثنا دا بھی تکڑا سڑے دے صحیح ادا تحقیق پہ ما کرے تاسو څه یاد دی چې احمد ابن اشکاب او اشکابه صحیح او په درې واړو صورتونو کې غیر منصرف دی درې واړو صورتونو کې غیر منصرف دی د څه وجه غیر منصرف دی عالمیت په یو سبب دی عدل و وصف و تانیث و معرفت رواه ابن حجر رواه ابن حجر ما بیگا مرګو ته وې څه ذکر کوو هغه چې دا حدیث ته ما دا خو نه چې رسول پاک حدیث ته وې حدیث ته زما خبر هم حدیث ته استا خبره بیان ورته ما استدلال ما بابا عبدالرحمن فرمایي چې ویلې مې دتا دا حدیث چې ویلې مې دتا دا حدیث سرنامه د هر انشاء دا حدیث روبای ویل لویا نو په اخر کې وای وې کسو کوای چا ویل دا حدیث دی چې دا خبره چا وې کسو کوای چا ویل دا حدیث دی رحمان وای چې زما دا حدیث نو دا هر څه خبره تسویل شي حدیث ورته ویل شي لغتن دا سیدن احمد ابن اشکاب روایت کې په خپل سند باندې چانه درته ورنه چې کلمتان حبیبتان الی الرحمن خفیفتان علی اللسان ثقیلتان بالمیزان کلمتان حبیبتان الی الرحمن نو ما مرګ ته مې واجب نقطه په دې حدیث کې پیغمبر علیه السلام دا کم اسلوب او کم پیرایا چې دا حالانکه دا څه ویل شي چې کلمتان ثقيلتان فی المیزان خفیفتان علی اللسان حبیبتان الی الرحمن حبیبتان الی الرحمن اول ویل چې کلمتان حبیبتان الی الرحمن خفیفتان علی اللسان ثقيلتان فی المیزان نو مې دې ترتیب کې حکمت ده دا د علوم ډک خبره ده اسرار دا د علوم ډک خبره ده د اسرار چې په صالح عمل کې بن دې ته ګوري چې ما د پاره آسان ده او نه بدې ته ګوري چې آخرت کې ما د پاره مفید ده جنت ته وکړل شم په صالح عمل کې بدې ته ګوري چې سره د الله تعالی محبت حاصلېږي
کلمتان حبیبتان الی الرحمن دا دو کلمې دي الله ته ډېر محبوب دي. حبیبتان نو دا کلمې دي کلامان دي اوسې ورته ویلي نو دا کلمې اطلاق کلام باندې خو شایع مستعمل دي. کلمه د توحید دا کلام ده که کلمه ده؟ دا کلام ده خو اطلاق په دې کې کلمه شهادت کلام ده کلمه ده. نو کلمتان حبیبتان الی الرحمن وی دو کلمې دي دا رحمان ته ډېر خوږې او ډېر محبوب دي. خفیفتان علی اللسان نو ما طالب وی جن بیا خفیفتان علی اللسان دا په ثقيلتان فی المیزان باندې ول مقدم کړی دی. ما دا ځکه چې په وجود کې دا مقدم دی ثقيلتان فی المیزان باندې فقط الله تعالی کوم ځای کې تو قیامت کے بکئی خطبہ دی بانے تلفظ کم جائے کے اور دنیا کے بکے. کلمتان حبیبتان الی الرحمن خفیفتان علی اللسان ثقیلتان فی المیزان سبحان اللہ و بحمد سبحان اللہ العظیم. نو ڈاکٹر ضیاء الرحمن امام بخاری رحمت اللہ علیہ دخبر کتاب افتتاح کرے گا پر روایت د حمیدی باندې ادا حمیدی د ټول محبوب استاد دی. امام حمیدی مسند لیکل دی څه لیکل دی تاسو ته د روایت کې دا ټول تفصيلات ویلي د روایت کې دا ټول لیکلي نو مسند لیکل دا د امام بخاری ټول محبوب نو کتاب شروع کړي چا پر روایت دی نو ختم کړي چا پر روایت دی نو دغه احمد بن اشتاب روایت د قتيبه نو مغستره چا غستره نو قتيبه نه روایت کوي د غلطه چا نه روایت کوي ناغي کوم یو نقطه ده د اخرانه حدیث او اخرانه استاد شو احمد بن اشکاب نو بس چې دای الته وی چې بس اوس مون خدای طرف روان یو وسکو وی بس خدای طرف روان یو اخر استاد د حدیث ویلو بس اخر حدیث کتاب خلاص څو کتاب خلاص نو بارته او دویم خو مې سسي غره تصغیر احمد اس به تفضیل د اراده حسنه چې وکړي نو بیا هم د خدای تعریف وکړو خلک باندې ځکه چې کوئی اراده ده څه شي ده اراده نو یو مرګ لطیفه ویلې مرګ ته تبلیغ کې سلو میاشتې تبلیغ نیکان خلق څنګه خلق نیکان خلق مولانا صاحب رحمت الله علیه مولانا صاحب مدنی رحمه الله هغه براغه ما سره بوونو بیا شب جمعه کې مرکز کې به مولا بیان کې خو ده نو بیا حالت مشران ورته چې موږ سره علماء نشته دا قاضي سے درسونه نه دی اوسګار نه وي کتا سو ورته وی چې د کم اس کم میاش یو نیمه دوک یو ځل مرکز ته راځي بیان کوي موږ مثلا ته پوښو بیان کوي نو موږ خو د سرور ټکی ویلي هغه بیا تکرارو خو د اعتماد تل مرګري ناستو یو مولوی صاحب د هندستان هغه بیان کول دا یو درسلو میاشتې مخکې نو ما هغه ته مولانا الیاس رحمت الله علیه کوم بیان شروع کړو د جماعت په حواله دا بعیني هغه بیان د سنوي خبره پکې نشته خو مې د خلکو ورته کور بار پر خو دي او په سفر راوتی دي په سفر وای راوتی دي نو دې سره په خبره کې اخلاص پیدا شي مې ګوره دا خبره ما دومره خوان راکې حالانکه دا ما 2000 غلا اوریدل نو اخلاص سره په خبره کې لذت پیدا شي اخلاص سره خبره کې لذت پیدا شي دا اخلاص دا د عمل مثال ده دا د عمل مثال ده لکه کورکمنه او ګرمه مثال او دا شی او دا شی لذت د خوراک ور سره زیات شي صحیح شو نو وی فرمایل چې کلمتان حبیبتان الی الرحمن نو ما امام بخاری چې اراده د نیکای وکړه نو رمضان د حمیدی روایت هغه گویا نقل کو حمد خدای کو صيغه تصغیر سره او چې دا دومره لوی کار ته خدای واغسته نو بل بیا رئیس به تفضیل نه خو بالا بل صيغه نشته کشته پکې نو په احمدو باندې د خدای تعریف وکړو تعریف چې سب مهرباني ما سره وکړه چې دا کتاب مرتب محترم ورو کلمتان حبیبتان الی الرحمن خفیفتان علی اللسان ثقیلتان فی المیزان ودا په میزان کې دا کلمې دا دواړه ډېرې بارې دي سبحان الله وبحمد سبحان الله العظیم. ابن عباس رضی الله تعالی عنهما وینو علیہ السلام خپل زامنو ته وی چې یو کلمه د لا اله الا الله وایي
او یو سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم وای فلو وضعت الدنيا في كفة الميزان وهاتين الكلمة او هاتان الكلمتان في الكفة الاخرى لترجحتا وکدا دنیا ټولا سره د غرونو د بلډینګونو د ټول هیوی بوج او د بردن دا په میزان کې په یو چابړي کې خو شي ادا دوه کلمې په بل چابړي کې دا باغی باندې درنې شي اما مرګ ته امام ولی الله دا ابن عباس دا اثر دا هم ذکر کړی دی چې دا بیا د اعلی مثال توضیح ده چې دا دواړه کلمې دا وجود لري دا څه لري وجود لري کله برجه صحیح نو برجه وزن لري کنه لري مادي وجود څه لري وزن لري چې ډنسټي لري څه لري ډنسټي لري کثافت لري نو چې کثافت شی لري نو هغه وزن لري هغه وایي چې اوس دا بدرنی په هغه باندې ترجح خطا او هر چې هغه دوه کار دی چې تاسو منکوم دا غینه چې دا بن کوي فهو الاستكبار والشرك فهما یو تکبر باندې ځان بنوي نه کوي او دیم شرک باندې کې ابن عباس سے خدا وې نو ما کتاب کې پوری کلمه دا غي وجدارا چې دا دواړه ناکاره شي نه شرک هم استکبار دی کنه څه شي استکبار دې سړی ته ځان لوی ښکاری خدای سره شریک پیدا کوي یعنی خپل خبره په خدای امپوز کوي چې ما سره داو معنا ما سره دا ځکه لوی شی هم څه لوی شی هم خو ما وې ما د دواړو فرق داره چې سړی مستكبر شي نو خدای د مرګ نه مخکې دی دنیا کې ذلیل کوي او په شرک الله دی دنیا کې چاله سزا نه ورکوي نه ورکوي نو ته وایې سابقون موتونه ټول تباه کړي دي نو موږ یې په دې نه تباه کړي دا کافران مشرکانو کې نو اوس دنیا په کافرانو ډکه راکه نه ډکه لږ زور سره نو هلاکوي نو که هلاکوي نو بیا دی ژوندي ولېدي په شرک او کفر الله خلق هلاکوي نه دا په څه هلاکوي ایزا ورکول پیغمبر ته چې د هغې باندې باعث استکبار دی څه شی دی قال الذين استكبروا من قومه قال الذين دغه مستكبرین چې پیغمبر ته به ذهني کوفت ورکو ذهني اذیت به ورکو نو داعی الله چې الله والا خبره کوي او څوک غل ذهني کوفت ورکوي خدای به معاف کوي نه صحیح مولانا وایي چاوي مولانا روم چې هیڅ قوم را خدا رسوا نکرد هیچ قوم را خدا رسوا نکرد تا دلی صاحب دلی ناید بدر خدا یو قوم ترغی ندر رسوا کرے چه سو پورے دی صاحب دل زلو دی گنزولے او خوچ زلو اولر رئی ناغد داس اللہ سوچت کی چه رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا وی یا اللہ نپکی یو بند جوندے غوالم نیو خخت ولار غوالم رب لا تذر على الارض من الكافرين ديارا انك ان تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا الا فاجرا كفارا نہ اللہ تعالیٰ فرمائے کہ منگا آسمان تا حکم کو برا کو دیکھا اور اس میں کہ تمہیں ہوئے کہ ینابی راو باسا فالتقل ماؤ او به یو ځای شوې د اسمان او داسې نه وې چې فلتقى الماءان على امر قد ذکر نوح یو دا څه شي منبع دوه دي خو نوح نو بس په یو باندې استغنا راغله څه شو په یو استغنا دا تفتزانی استاد ویلي چې فلتقى الماء على امر قد قدر دا به یو ځای شوې على امر على امر دا تاسو ما غي على امر کې خپل تمام مخ کې بوزي یو سره په خوا دوبای ته تلو انا په دوبای کې مزدوري کول نه ځای ته پر رخ شو څه شو خدا ورته پته چې په نیغ روډ دی هغه زمونږ ځای نو سره ګډ ور شو جبو ولمن ورته چې خدای سوکم جب نه راځي نو تاسو څنګه وکم خو بهر تقدیر یو سړی را روانو د عربو غلو دیش داشې چولې وه خو د چې شکل ته کتل چې شکل نه هو پاکستاني ښکاري خو دیش داشې چولې نه عرب به نو او دا باران وریږي او زول جپړ دی توره تیاره ده او ما نه ځای ورک شوی دی نو وې څه به ورته ووایم چې تپوس ته وکړم چېرې زما ځای د استوګ نشي داسې نیغ روډ دی نیغ نو هغې باندې دی
نو له نور عربي نه ورته چې هغه ته ورته چې السلام علیکم ورته وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته نو ته ورته وې اهدنا الصراط المستقیم هغه لوی روډ ته اشاره کوله چې اهدنا الصراط المستقیم هغه نیغ روډ چې دنو هغه ته کوم طرف ته څنګه لاړ شي ناغم اتفاقا پاکستاني وغلم سن ورته ناغه ورته صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فالتقى الماء على امر قد قدر اس مزید ان شاء الله ان له جمعه کوشش کوم چې پاتې شم یو جمعه تاسو سره بیا خبره کوم ان شاء الله او نور خو د خدای قضا او قدر دی نو ما څه کوی تبکل او لازم ما راغله وینا مستقل بکله ما داسې مسله چې ما ډیر په لومبي کال چې ما رالم نو ما زما خبره یاد ده چې ما تاسو ته د بابا عبدالرحمن مرید دچا نو ما بابا وای چې خبر نه ما چې راوستم د کومه خبر نه ما چې راوستم د کومه او اوس مې کوم خواته ور آستوي چې درومه او لکړون چې لاس د بل پوګ کې دي هیڅ جوړ ډول نوی ور معلومه نو ما ته بس ما د خدای پوګ لاسي کړی چې هم کوم فوجي را خو روانه صحیح او په دې خبرو په استعارات باندې ځان کوی او په تمثيلات باندې اصله چې وزو لار شو امریکای ته تاسو یې دغه مجسمه شوی دی دغه چې خدای لپاره جسمیت جسمانیت ثابت کړي چې پوګم ولا لاسي کړي ها د فلاني کتابونه ګوري نه خبر نه ما چې راوستم د کوم اوس مې کوم خواته ور آستوي چې دروم او لکړون چې لاس د بل پوګ کې دي هیڅ جوړ لړن ور معلومه مولانا صاحب راته مدینه منوره کې وی ته په دې خپل فیصله خو نظر ثاني وکړه ما یې کړې مې دي ما نظر ثاني مې کړې دي نو نتیجه سره وته مې بعینه د نظر اول نتیجه راوړه چې کومه نتیجه نظر اول او نظر ثاني کې ما غره وته څه مقصد چلته پاتې شه بهر دې د خدای فیصله چې الله تعالی سره فیصله کوي موږ باندې راضي الله تاسو له دې خیر ده بس ان شاء الله سنت یې وینه پس موږ کوو